موږ ډېری وختونه زموږ د شخصي خوندیتوب په اړه فکر کولو پرته خپل وسایل وصل کوو. په خوندي ډول د نښلولو لوست کې موږ به هغه څه پوشش کړو چې تاسو اړتیا لري. د خپل هویت، پیسو، محرمیت او موقعیت ساتلو لپاره تاسو وسایل په خوندي ډول سره وصل کولو په اړه پوه شئ. ځینې مهمې لارښوونې دا دی: د خوندي انټرنیټ اتصال څخه کار واخلئ. د خوندي عامه وای فای په شمول کله چې انټرنیټ کاروي، د لټون کارولو وروسته خپل تاریخ او کوکیز پاک کړئ ترڅو خپل شخصي معلومات او ستاسو د لټون کولو تاریخ حذف شي. مخکې له دې چې تاسو په خپل وسیله کې کوم شی نصب کړي، اپسونه په دقت سره بیا کتنه وکړي. د مالوير، پایوير او فشنګ غلولو څخه ځان وساتئ. داسې خلک شتون لري چې ستاسو سیستم او ستاسو حسابونو ته د ننوتل هڅه کوي. مخکې له دې چې تاسو په کوم لینک کلیک وکړي، کومې سرچینې ډاونلوډ کړي یا کوم اپس یا پروګرامونه نصب کړي، احتیاط وکړي. هر ځای کې د جی پي ایس ترتیبات وتړي که تاسو سمدستي ورته اړتیا نه لري. بلوتوث و ترکلا چې تاسو یې نه کاروئ او یوازې پیشندل شوي وسیلو سره وصل شي.